رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. السلام علیکم ملګرو، یو ځلی بیا زما کړی کو د ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوم. یو ځلی بیا په مدرسې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان کې موجود یو. دی مویا دی کوٹلی کلان کدی فیملیز او دی سری خانی کدی فیملیز دی بار نا انگلینڈ نا او دی ہانگ کانگ نا ایدی مدرسی دی مشمون دی پورا دی فوڈ راشن دی پورا خپل ڈونیشن نا رسین کردیو. نو الحمدللہ مویا یاغو فیملیز دی طرف نا دیتا دی فوڈ راشن بندوباس کردی تو سپو ویڈیو کی بیو بینے ایدی نا ایلوہ دی ناروینا چی کم دینو نبی نور دا مشتا لگا ریکویسٹ کردیو یا غی طرف نا دی یو دیگ صدقہ دی وریجو دې مدرسې د ماشومانو لپاره آ بندوباس هم مویه کړی په ویډیو کې به تاسو عام ووینئ. او اجتماعي د قرآن شریف تلاوت ختم د ټولو فیملیز لپاره به کیږي، د هغو ته به خصوصي دواګانې کیږي. چا چې موږ ته څنګه لکه د دوا ریکویسټ کړی دی، نبی نور د په خپله موجوده ټیم کې صحت یې ټیک نه دی، نو هغه د خپل د روغ صحت لپاره خصوصي دوا لپاره چې کوم نو ریکویسټ کړی، انشاءالله هغې ته به هم دواګانې کیږي. الله پاک دې ورته روغ صحت ورکړي. څومره چې بیماران دي، دې نه علاوه علي زمان ده ناروې کې بیمار دی، هغې ته به هم دواګانې کیږي. الله دې ورته روغ صحت ورکړي. او دې نه علاوه د کومو فیملي چې موږ سره پکې مرسته او مدد کړی فوډ راشن دې مدرسې د ماشومانو لپاره، نو انشاءالله ټولو ته به اجتماعي دوا کیږي. نو موږ سره اوسې او کمپلیټ ویډیو وګورئ. یې موږ په دې نیټورک زما کړی کوټلی کلان باندې. مدرسه ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کوٹلی کلان کے موجود ہو جی وہ بس دے بار نہ چکم مسافر رونو خویند رشتہ دے ناروے نا او دے انگلینڈ نا دے قرآن شریف دے خاتم دے تلاوات ہی لیو، نو انشاءاللہ دغا دے پا مدرسہ کی دے آغو دے پورا تلاوات لگیا دے او دے تلاوات نا بعد دو خصوصی دواگانی کی جی آغو طولو فیملے ہوتا چیچا دے دوا دے پورا ریکویسٹ کرے او کومو فیملیو چې دې مدرسې د ماشومانو دپاره خپل صدقات یا خیرات بندوباس کړی دی، الله پاک دې هغه ټولو ته چې کوم دی نو د هغې خبرې ډېر ډېر اجر ورکړي. آمین سم آمین. دو جی بس دغه یو دی ګوې د مدرسې د ماشومانو د پوره یو په ناروې کې نبی نور ده او یغې د فیملی د طرف نه څنګه چې ویډیو کې تاسو ته مویه ووایي چې هغه لږه صحت یې لږ ټیک نه دی، نو یغې د سر صدقه د یو دی وریجې د غوښې سره دې مدرسې د ماشومانو لپاره شیخ صاحب مجید صاحب لګیا دی محنت کوي، خپل خوري موږ سره کوي. بس الله پاک دې نبی نور درته روغ صحت ورکړي. څوک چې دا ویډیو ګوري تاسو هم ورته د هغې ژوند او د روغ صحت لپاره خصوصي دواګانې کوئ.
او دا غزه چې نورم سمره لکه بیماران دي که په کورونو کې وي که په سپتالونو کې وي موږ د کلي خلک کوکلي کلان اینډ سلیخانه ټولو ته دواګانې کوي غوښه پکې ده او غوښه لاندې ویښتي وي داغه تقریبا نیم دیگ نه زیاد خالی شو یا پاتې ده او بس خالی کیږي لګیا ده انشاءالله کیلووات بم کیږي د قرآن شریف او خاتم نه بعد خصوصي دواګانې کیږي او ټولو فیملیو ته چې څوک دې مدرسې سره هر قسم ته خپل تعاون کوي دا ای دې صدقو بورا کی وی قیدین علاوه ده تا خود راشن ضرورت وی یا غی کم خالق مرست مدد کهی نا طولو تا با اکا دعوه کی جا یک تقریبا جی خودی شو جی په مدرسه کې موجود یو او مدرسې ته ایروجی په میاش کې کوم راشن مو یاره وړو د بار د مو د کوټی کلان او د سدی خونې کې د فملې او په مدد په تاون سره اغا لکه اوس د سر تقریبا وای چې ختمیدو کې ده پر کوری سه موږ ته یلو د راشن د پوره نو الحمدلله دا د جی مو په ګوډی کې په دې ډاکسن کې دا راشن ورته ورور سوالو په دې کې مو د کوټی کلان کې د فملې او د سدی خونې کې د فملې کوم چې په انګلند کې دی او کوم چې په هانګ کانګ کې نو هغه خپل ډونیشنونه راسته ودی نو موږ تقریبا موجوده ټیم کې د تاسو د بیل کته شي 82300 روپے د فوډ راشن دی ته موږ وروړو دې نه علاوه موږ سره هغه فیملیو چا چې ډونیشن راسته وړل دی بقایا پیسې موږ سره پاتې دي خو چونکې مخکې بشکول میاشر روانه ده نو دې ته موږ لیمیټډ سودا وروړله چې دا بشکول تیر شي نو اخ کو فیملیو د طرف نه به چې کوم ده نو موږ دې ته مزید چې نور څه ضروریات وي د راشن او دې سره نو بیا به ورته پوره کوو دې کې دا اوس موجوده ټیم کې تقریبا 30 بورې 30 بیگز دا دی وړو نو کتل شي ورسره چې کوم ده نو 20 کوټنا دا 20 کوټن دا دی میل پیک دی پیو دا دلته کې دې زیات استعمال ده ورسره چې کوم ده دغه تر کورې مسالې دي چوپخې دي صابون ده د مخ لوسو د کپړو دغه دادونه خورخې مالګه غوړي موجوده ټیم کې موږ دا چې کومې دې ضرورت او ورته موږ پوره کړو د بار چې کومې موږ د کوم کلان کې سړي خونې کړي فیملیو د طرف نه الله پاک دې هغه ټولو فیملیو ته ډېر ډېر اجر ورکړي
ان شاء الله تلاوات هم لګیا ده تلاوات نه بعد د خاتم نه بعد و خصوصي اجتماعي دواګان د ټولو فیملیو ته کوي مولانا صاحب چې چای دی مدرسې سره د مرمدات وکړي مولانا صاحب تاسو دې مدرسې دی پورا موی لکه د ناروینا یو رور د نبی نور ده بلرز تاسو ورته دا وکړي وه د دوا ریکوست کړی دی چونکه نبی نور د خپل موجوده ټیم کې بیمار ده او هغه تاسو د مدرسې لپاره د یو د خیرات او صدقې بندوباس هم کړی هغه ته هم خصوصي دواګانې وکړې دې نه علاوه علي زمان ده هم په ناروې کې د موجوده ټیم کې هغه هم صحت ټیک نه ده بیمار ده او دې نه علاوه د فوډ راشن لپاره چې چا بندوباس کړی دی موږ د کوټلي کلان وي موږ سلیخوني کلي فیملیز لکه په انګلینډ کې دي نو خصوصي دواګانې هغه ټولو فیملیو ته وکړې هغې چې څومره وفات شوي خلک دي هغو ته هم دوا وکړې موجوده ټیم کې کرونا وایرس بیماری دا غې دې پورا غې دا و ریکوست کړه اجتماعي دا و د ټولو فیملی وته وکړي الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین آمین یالا کم ختمونه چې وشو کم تلاوتونه وشو په خپل دربار علیا کې قبول او منظور کړي آمین دا چې دا کم صدقه وکړي دا ټول صدقه یا الله په خپل دربار علیا کې قبول او منظور کړي آمین دې تلاوتونو دې ذکرونو عبادتونو په برکت سره نبی نور دا اول علی زمان بای اغه تا اغه مریضان دغه ته خصوصي دعاګانې او چې الله رخصت او نصیب کی امين یا الله صحت کامله جلا مستمره او تور نصیب کی امين دې دواړو ته الله رخصتونه او نصیب کی امين خپل رحم او کرم او قربانی او فرمای امين خپل دې صحت ته غزانونه او رخصتونه او نصیب کی امين یا الله مهلک او خطرناک بيماريونه په خپل فضل او کرم سره اوساتي امين دې فیملی او چې نور سمره مریضان یا الله ټول ته شفاء کامله جلا مستمره او نصیب کی امين یا الله ټول باندې رحم او کرم او فرمای امين یا الله ټول تکلیفونه پریشانه مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي امين ټول پریشانه او تکلیفونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کړي امين کې فوډ راشن دې پاره شبیر وای ته جزاد غم دې پیسې ورکړي وي دغه سودا راورسوي یا الله دې بدلی په دنیا په آخرت کې ویر کړي امين یا الله دې بدلی په دنیا په آخرت کې ویر کړي امين دې تلاوتونو دې ذکرونو دې ستکو برکات سره دې فیملی او ټول تکلیفونه پریشانه مصیبتونه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم کړي امين ټول پریشانه یا الله په خپل فضل او کرم سره ختم امین دې تلاوتونو مبارک سره صدقو برکات سره دې فیملی او سمره مریضان یا الله ټول ته شفاء کامله جلا مستمره او نصیب کی امین روغتیاتونه ورته یا الله او نصیب کی امین یا الله خپل رحم او کرم قربانی او فرمای امین یا خپل عبادت دې پاره دې خپل اطاعت دې پاره او ته روغتیاتونه ور نصیب کی امین یا الله مهلک او خطرناک بيماريونه په خپل فضل او کرم سره اوساتي امین دې تلاوتونو دې عبادتونو دې صدقو ثوابونه دې فیملی او مردگانو ته یا الله ور ورسه امین قبرونه یا الله منوره ماتر کی امین قبرونه یا الله جنت دی باغچونه باغچی وگرځه امين قبرونه یا الله جنت دی باغچونه باغچی وگرځه امين ځکه کی منځونه او ته الله سان کی امين او یا الله دا فیملی دې ټولو تکلیفونو پریشانه مصیبتونو نه په خپل فضل او کرم سره اوساتي په خپل بچو باندې یا الله خوشاله کی امين دې بچو یا الله دې هر طرف نه حفاظت فرمای بچي یا الله دې نه فرمانه او بدامل او نه اوساتي یا خپل والدین لپاره یا الله په دنیا په اخرت کې سترګو یا خواله وگرځه یا الله دې ټول حسدین او حسد نه اوساتي شر پسند شر نه وساتی یا الله دشمنه بدهونه وساتی ظالمانه ظلم نه یا الله وساتی یا الله جادوگر او تعویزگر د شر نه وساتی یا الله جیلونه عدالتونه سپتلونه په خپل فضل او کرم سره وساتی امين ایمو یی دی کمپلیکالان کری محله شاطر خیل زوج او صاحب حاجی صاحب سلامات او با لکه او فو چی وی دی غیز وی اکنواز ما او هغه نور زمانه لکه دا و ریکوست کړه خپل والدای صاحب د مغفرت دی پورا خصوصی دواګونې هغه مرحوم دي پوره مونږ دي مرحوم ته خصوصی دعا وکړه چې الله مغفرت تامه نصیب کړي امين یا الله دې ټول تلاوتونو دي ختمونو عبادتونو ثوابونو دې مرحوم ته یا الله ورورسه امين دې تلاوتونو عبادتونو ذکرونو په برکت سره یا الله هغه قبر منوره موتر کړي امين قبر یا الله جنت دې باغچونه باغچا وګرځي امين راتلونکو منزلونو ورته یا الله سان کړي امين یا الله راتلونکو منزلونو ورته سان کړي امين انسان دې سمرم له غرشتونو ته نشوي یا الله په خپل فضل او کرم سره ورته معاف کړي امين یا الله خپل فضل او کرم سره ته معاف کی مغفرت ته ما نصیب کی یا الله مغفرت ته ما نصیب کی د کرونا وایرس بیمار پر دعا وکړه چې سمره مخلوق پدې کې مبتلا دی الله ټول تر رخصتونه او نصیب کی شفاء کامله جلا مستمره او ته نصیب کی د غوبار نه یا الله په خپل فضل او کرم سره اوچته کی همون د کوم ګناهونو په واجبان دي د غضب په موږ راغله یا الله ګناهونو ته معاف کی امين دیواران دې پر دعا وکړه چې الله د خیر او د رحمت په قدر حاجت بارونه ربانه اوره یا الله د خیر او د رحمت په قدر حاجت بارون ربانی اوره صلی الله علی النبی الکریم وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا رب العالمین
حاجی دی خیر اثر بس مو یو وسو دی مدرسې نه روانګی کو مولانا صاحب خصوصي دواګون یا غټول فیملی او ته کی جسو کی دی مدرسې سره لکه خپل امداد او مدد جاری ساتل دی الله پاک ته هغه ته ډیر ډیر اجر ورکړي بس په دې مقام یو تاسو نه اجازه ته خلو ان شاء الله کوشش به بیا کو بل نوې کلیپ سره بیا رسو په خپل نیټورک زما کله کوټلی ګلان باندې تراغه پوری الله حافظ الله پامونه.